جنرال سمي صدت وای ډیر ژر به د افغانستان د مخکنیو ځوکونو د انسجام بهیر پایل شي د افغانستان د مخکنی حکومت د پاوزي و جنرال سمي صدت وای چې د مخکنی حکومت له شمیرل وړ پډیو جنرالان او افسران او سیاستوالو سره مذكرې روانې دي او په خبره د مخکنی افغان پاوز د بیا انسجام بهیر بهر پایل شي خځل لس د امریکا غکتو یل لاخ ترورستو باد امنیتی ځوکونو د انسجام طرح جوړ شي مو په پا دروي پوزي سیاسي او مدني برخو کې خپل اقدامات پیل وو نو مودي ویل چې د طالبانو په زیدې د غنوي مبارزه وین انسجام یو مهم شرط ده چې هغه خلک پکې شامل نه وي چې د بخښره د جمهوریت په سقوط کې لاسلار په باساد کې د خلو د हिفاظه مبارزه روحي نه لرله د خبر هم وکړه چې په دنوي بهیر کې به هغه خلک نشمېلې کې چې په خنۍ جرمی سابقه ولري غزیا تکړه باید ځوان ویډیو پخونی عمر او, او غلمو په کار نه دي جنرال صدا د افغانان د مخکنی حکومت تر سقوط لګمخ کې په هلمند کې د طالبانو په زیدې جګړې مشر په خړه لرله او بیا کابل ته وغوښتل شو د امنیتي چارو د تنظیمو ولې سجا مسولیت وروسپرل شو موډیول چې زینو سیاسي مشرانو چې د یي نمونه ونخستل ترختر پورې وخت غوخته او د خبره دغه مشرانو د پریکړې سرګندې د وروسته بعد د پوزيانو سیاسي فعالیتونو ځوانانو په ګډون د ټولو قومونو خلک د طالبانو په خدمت متحدانه عمل پایل کړی تر دې مخکې د مقاومت جبه ماشرح احمد مسعود هم د افغانان په خونوي ځوکونو د انسجام خبره کړې و دا دا خو نور معلومات ورکړې نه وو ښکلی ساده تویل چې د افغانان د مخکنی حکومت زینې کړې د مقاومت لجبې سره یوځي شوي خو په دې اړه یې څو نوېل چې آیا د دوی د نه وای بهیر به د مقاومت لجبې سره په ګډه جوړيږي کنا شغل صدا د طالبانو کړوړو ته په کتو ویل چی هغه یو وازه د نه چې بدل شي نه دی بلکې د په خبره barbaria تکفیر او جهالت یې نور هم زیات شوه هغه ویل چې هم دغه مسېلو ته په کتو یې پریکړه کړې چې د طالبانو په ضد ودریږي او افغانستان hazardous کړی د 80 سال کې د چې طالبان وایې په ټول افغانستان کې امنیت تضمین دی نو ورستوځ به هم حال شي طالبانو د 2018 د اگست په 15مه قبل ته د خلشول او تر دې د م کوم هیوا د هغو حکومت پر رسمیت پشندل ان ده تمویل او تجهیز جنرال سمي صدت وای چې پلمړی سر کې به د افغانستان مخکنيز وکونه په کوچنیو عملیاتي چیرې کې ډلو وشل کېږي او ټولګختي دغه په خبره د وطندوست افغانانو لورې برابرېږي هغه ویل مخنوق وړو چې لېو پر د هیواد څخه د لسپوتسي په پا ډول 53 کرو او پیسې چې بند شوي بیا په خپلو کې سره ونخلو هغه ویل حصیده چې د افغانانو په ملکیت مشري او ذهن سره برابر یو بهیر جوړ کړي او مهمه نه چې د کرسمره وخت نسی دا په 10 سال کې د طالبانو او د افغان حکومت تر نیولو زوکو په زیدل شو خښلو کلونو جګړې ورسته یو ځل بیا په افغانستان باندې حکیم شول